په دې منځ کې څو د تېر 2-3 کلونه غم نازل شو د برمک د کور پر خور د پاچا په حکم غوڅ د وزیر سر شو د برمک پر کورنۍ باندې محشر شو هغه مځکه او اسمان هغه بغداد و د جعفر د کورنۍ پورته فریاد و چې پرون په نازېدل ښکلي قصرونه په هغو شګونو یې ډک کړل زندانونه پر ځوانانو چلېدل تېره تېغونه بیبیګانې د حرم سرتور سرونه ورې لاندې کړي کورونه او باغونه چا یې چور کړې خزانې چا یې مالونه اردلیان د خلیفه ولاړل باغوان ته چې یې کش کړي لاس تړلی و زندان ته هغه وښودی فرمان چې زه باغوان یم زه نوکر یم زه غلام د خپل سلطان یم نه برمک نه د کهوله د جعفر یم یو بنده یم د خواران د کبر یم خلیفه ته را حاضر چې یې باغوان کړ وښکاره چې یې خپل حکم سلطان کړ په فرمان کې یې خبرې ټولې سپینې خلیفه کړل یې معاف د هغه وینې د تاریخ افسانه نه ده حقیقت دی هر سړي ته د جعفر کیسه عبرت دی دا خبره ده په ټول د جواهرو ویده ښه سوالي یا د بزرګو دا مې یو آزاد شعر دی عنوان یې دی ماشومه مینه ما ته یادېږي چې نیکه به مو کیسې کولې د شاپیرۍ او انسان د مینې د ادمزاد او د پیریان د مینې ښځو او ټولو ماشومانو به غوږ نیولی ټولو یې کتل په ځیر ځیر کتله او ده به نقل کړه ده به ویل چې ډېر کلونه مخکې له کوه قاف څخه راغلې پر یوه دنګ پر یوه ښکلي ځوان میینه شوله په نیمه شپه کې چې به ټول وګړي غېږې ته ولاړل د خوږو خوبونو او د ویالو به کله کله د چنګوښو نرمو د شپې پر سترګو سکوت وتخناوه پري به راغله د ښایستې سپینې کوترې په څېر ویده زلمۍ به یې د خوبه ویښ کړ شپه تر سهاره به په کټ کټ خندېدله سره میاشتې کلونه تېر شول پکښې وختونه تېر شول زلمۍ به ورځ تربلې لکه رنځونو د کدو خوړلی داسې تک ژړ داسې زهیر ښکارېدی لکه د هغو درمل چې نه پېژني لکه چې هېر وي د همزولو د خپلوانو څخه ملا په کودو په تعویض او په دعا سو ستړی د تورې چرګې تور پسه او تور وایي وینې یې د جومات مخې ته په څو ځلې روانې کړلې زلمی رنځور سو لکه شپه داسې وننېدی هغه کمزوری سو بېهوشه پرېوت خلکو ویله چې د تا لنډې برېښنا په شپه کې روح ملایکو خلکو ویله چې د تا لنډې برېښنا په شپه یې روح ملایکو ته تسلیم کړ کیسه ختمه شوله زه وېرېدمه د پیریان له کیسو د شاپیرۍ او ترابان د کیسو له نیمې شپې د هغه ځوان د کیسو خو په ماشوم زړه کې مې تل ویله کاشکې چې ما ته هم په نیمه شپه کې یو ځلې سپینه د نکلو کوتره هغه ښایسته د افسانو کوتره د شاپیریو د ښارونو د کسرو کوتره راښکاره سوې وای لیدلې مې وای په مینه مینه لوبولې مې وای شپه تر سهاره خندولې مې وای اوس مې یادېږي خپل ماشوم خیالونه له لاسه تللي زما معصوم خیالونه خدایه دا ټول باقي ژوندون در واخله زه پنځه ورځې ماشومتوب غواړم چې د خوبونو سره لوبې وکړم ښکلو خیالونو سره لوبې وکړم چې د نیکه چې له بابا مې واورم د کوه قاف د شاپیریو کیسې سیف الملوک او د بدریو کیسې هغه له اوسپنې اودلې د څپلیو کیسې بیا مې د مور پر زنګانه ویده سم او په خپل خیال کې وینم چې د بر کلي د زلمي په رسم سپینه کوتره تر بلانه راځي دا شعر دی بعضې خلک به یې مې وایه خو بعضې خلک به یې ووایه د کمال وطن نومېږي دوه یاران شول مخامخ پس د کلونو سره ویې کړې پوښتنې د عمرونو دواړو کړی و تعلیم د هنرونو څښتنان و د بې حده کمالونو هېچا ته متوجه نه سره یاد یې زړې زړې کیسې کړې په مکتب کې چې یې لوبې مسخرې کړې ورته یاد یې و نومونه د
د زلمیانو د سپین ږیرو استادانو څه وختونه یې کړل تېر په کتابونو څومره لارې یې کړې پۍ د مکتبونو کال په کال یې واخیستي انعامونه په دوی دواړو نازېدلي وه پلرونه کوس دواړه دربدره وه بېکاره په وطن کې ورنه ورکه د ژوند لاره یو پیاده و هغه بل یې پر خره سپور و په خوارۍ پسې روان پاکی کور و چې پیاده و اوس له ښاره ووتلی زړه یې شین له هر څه په زړه راغلی پر خره سپور ویل یو ځل ښار ته ورځمه د کمال په زور خواري پیدا کومه ګوندې ویښته مې تاهیې سي نس مې موړ سي په سیالانو دښمنانو مې زړه سوړ سي خو چې ورغی دننه پردی ښار و بېګانه یې پیردار او حوالدار و چې په ښار کې معتبر وه ټوله خره وه سره خپل وه سره جوړ وه سره ښه وه خر مامور خر مصروفي و خر ښاروان و خر وکیل و خر مامور خر مصروفي و خر ښاروان و خر وکیل و خر وزیر خر څارنوال و خر مفتي و خر قاضي و خر کوټوال خر ضابط و خر جګړن خر جنرال چې هر څوک په بازار غټ و معتبر و په ټول ښار کې یې جوړ کړي هغه خر د سړي څخه خره وځغستل فراق شو ورځ دا نه وه چې د سړي چې پر کار د سړي څخه خره وځغستل فراق شو ورځ دا نه وه چې د سړي چې پر کار شو سړي دوې پښې کړلې خپلې دوې یې نورې چې له ښار څخه وتښتي پر کم لوري ورته یادې شوې د خپل اشنای خبرې په تاله وې د کلاف او خوند شکرې چې په ښار کې د سړیو قدر کم شي د ولس په برخه شپه او ورځ ماتم شي نه به مشر نه به کشر معلومېږي هره ورځ به د تیارې په لو وړېږي نه یې نوم وي په ټولۍ کې د سیالانو شپه او ورځ وي مسخره د جواب